हेलो अस्सलाम वालेकुम. د AUD CAD چارت مې اوپن کړی دی او فی الحال دا مارکیټ چې دی دا په ډاون ټرینډ کې دی، خو سیلر چې دی دلته د ریټریسمنټ پرېښودی دی. ریټریسمنټ یې پرېښودی دی نو د دې مقصد دا دی چې مارکیټ به برتلی شي، د لوور های پورې چې دی مارکیټ چکر وهلی شي او به برتلی شي. ټیک ده، دا لاندې بیماره لاین کېښودو، اصل ټارګټ ته مارکیټ چې دی دغه دی، خو فی الحال مارکیټ د لوور های پورې تلی شي ځکه چې سیلرز ریټریسمنټ پرېښودی و. اوکې، نو دې پریویس کینډل چې کوم دی دې انګلفینګ وکړو، یو قسمه اشاره یې راکړه چې دلته امپلسیو ویو سټارټ کېدی شي. که تاسو کې څوک پرایز ایکشن پیژني نو تاسو ته پته وي چې امپلسیو ویو څه ته وایي او کریکټیو ویو څه ته وایي. دلته انګلفینګ وشو، سیلرز انګلفینګ وکړو او د یو ریزسټنس نه یې انګلفینګ وکړو. نو دا کینډل چې دی د دې چانسز سیوا دي چې دا ریډ رخ شي. دوه کینډلې پورې دا په مارکیټ کې ریټریسمنټ کېدی شي، دا دویمه کینډل هم د ریټریسمنټ کېدی شي او دا ریډ جوړېدی شي. ټیک ده، نو د دوو کینډلو پورې دا په مارکیټ کې ریټریسمنټ راتلی شي. شاته د بایرز مومنټم دی، درې کینډلې رخ شوي دي. بایرز چې دی کوم چې شنې کینډلې هغو ته بایرز وایي، دغې ته بایرز وایي. ټیک ده، نو دې مومنټم رخ کړی دی شاته، کله چې د دوو کینډلو نه سیوا شي هغې ته مومنټم وایي. هغه مومنټم رخ کړی دی او دا صرف دویمه کینډل د سیلرز. نو دې کینډل باندې ټریډ نه کوم ځکه چې دا امپلسیو ویو کېدی شي، خو دا کینډل چې دی دا ګرین جوړېدی شي، بالکل دا ګرین جوړېدی شي. د دې چانسز سیوا دي دا کینډل به ګرین جوړه شي ځکه چې دا په یو سپورټ ودرېده او شاته چې کوم دا دوه کینډلې راغلې وي د ریټ، دا صرف او صرف ریټریسمنټ و په مارکیټ کې. اوکې، دا کینډل چې دی دا به ګرین جوړه شي او د دې پر کینډل پر ریاکشن باندې فوکس کوو چې د دې ریاکشن موږ د سوی نیکسټ کینډل ریډ رغېدی شي او که ګرین رغېدی شي. فی الحال خو بایرز چې دی هغو پوش ورکوي په بره چې د دې بایرز ټارګټ دی د انګلفینګ د کی لیول نه له پاسه کلوزینګ کول. ټیک ده، او دی خپل ټارګټ پوره کړو، خو دا په یو ریزسټنس باندې ودرېدل. اوکې، د یو ریزسټنس په بریک کولو باندې ما چې په دا لاندې لاین لګولی دی، یو ریډ لاین دی، یو د لاندې بل لاین دی، دا یو ریزسټنس دی. دی په دغې ودرېدل، د دغې په بریک کولو کې فیل شول. نو نیکسټ کینډل چې دی هغې ګیپ ډاون وکړو. ټیک ده، نو دا کینډل چې دی دا خو به ګرین جوړېږي، د دې باندې خو دې کې خو سره څه شک نشته چې دا به ریډ جوړه شي. زه پې ټریډ اخلم دلته. اوکې، دا کینډل چې دی دا چېرته هم بره نشي تلی، ښکته نشي تلی، سوري، دا کینډل چې دی دا چېرته هم ښکته نشي تلی. دې کې دا به 100% چې دی دا به ګرین جوړېږي. ټیک ده، ریزن یې ما تاسو ته ایکسپلین کو چې کوم پریویس کینډل چې کوم و ته ګرین هغه فیل شول، د ریزسټنس په بیل کولو کې په بریک کولو کې فیل شول. ټیک ده، د نیکسټ کینډل ګیپ ډاون وکړو چې دغه لیول بریک کړي. ټیک ده، او خپل ټارګټ چې و هغه یې پوره کړو. نیکسټ کینډل ګرین رخ شوه او خپل ټارګټ یې پوره کړو او هغه ریزسټنس له پاسه یې کلوزینګ وکړو. خو دا کینډل چې دی دا بیا ودرېده په یو ریزسټنس باندې. ټیک ده، که پریویس کینډل چې کوم ده هغه بیا په یو ریزسټنس باندې ودرېده. نو دا کینډل چې دی د علم یو ریجیکشن راتلی شي او دا ریډ جوړېدی شي، بالکل دا ریډ جوړېدی شي ځکه چې اصل ټرینډ چې دی هغه د سیلرز دی، د بایرز نه دی. ټیک ده، نو دلته ګورو چې سیلرز پوش ورکوي که نه ورکوي، کینډل سټرانګ راغی که ویک راغی. اوکې، نو زمون ټریډ چې دی هغه به اوس هم وین شي. اوکې، دلته چې دی سیلرز ډېر ویک راغلو او ریزسټنس چې دا د سیلرز خپل کوري، د خپل کور نه چې دی سیلرز هغو ویک نشي راتلی. دې ته پکار و چې دی سټرانګ راغلی وی. که دې امپلسیو ویو سټارټ کولی
او لاندې خپل ټارګټ پوره کولی نو دلته به سیلرز ته سټرانګ پکار و چې سټرانګ راغلی وی ایم پیټرن یې کریټ کړی وی خو دې ویک راغلو نو دا کینډل هم ګرین جوړېدی شي او د دې په ریاکشن او کلوزینګ ته ګورو چې د دې کلوزینګ په کوم ځای باندې کېږي سایډ ته تاسو د راوند نمبر چې دی دا هم لیدلی شئ د 900 یو راوند نمبر دی د دقې نه لاندې کلوزینګ کولو دپاره سیلرز کوشش کوي پوش ورکوي چې د 900 د راوند نمبر نه ښکته اوسئ ټیک ده او دلته سیلرز چې دی هغو کامیاب شول خو بایرز چې دی دی مونږ له کنټینیویشن راکو ټیک ده کنټینیویشن یې راکو نو دا کینډل چرته هم ښکته نشي تللی دا زما د ټریډ نه به دا له پاسه کلوزینګ کوي دې ته پرایز ایکشن وایي ټیک ده دا رولز دي مارکیټ چې دی دا په رولز چلیږي نو صرف ریډ ګرین او دا نه یې پکار تاسو به لیدلي که نه یوټیوب باندې ټیک ټاک باندې کسان ټریډینګ کوي او بیخي هسې ګپې ترې راخ کړی دی د ټریډینګ خپله طریقه ده رولز دي زه چې په کومه طریقه کوم دی ته پرایز ایکشن وایي نو په دې کې به ته په رولزو پوه شې چې رولز څه دي کینډل ریډ ولې رغېږي کینډل ګرین ولې رغېږي ریزن به تاسو ته پته وي چې کله تاسو ته خپل ټریډ د ریزن پته وي نو الو به تاسو چې دی نو لکه ټریډ به وین کولی شئ او مخکې تللی شئ چې تاسو ته ریزن پته نه وي چې زه ټریډ اخلم ولې اخلم صرف انډیکیټر یې لګېدلي انډیکیټر یې لګولي او دغه نو ټریډینګ خو انډیکیټر ور دې شی نه دی ښه دلته ما ټریډ ولګو د ډاون دپاره ټیک ده د ډاون دپاره ټریډ ما په دې وجه فلیس کو چې پریویس کینډل چې دی یو خو دې های ولګو د بایرز د پوزیشن بریک آوټ شو کوم چې انورټډ ریډ هیمر دی او انورټډ ګرین هیمر دی دا د بایرز او سیلرز پوزیشن و ټیک ده چې کله د دې بریک آوټ شي نو موسټلی کینډل چې دی ریورس کېږي خو دا فی الحال دا کینډل چې دی دا 100% شور پاتې نه شوه ځکه چې دی سپورټ واغستو نو په دې کې ریجکشن راتلی شي دا کینډل چې دی دا ګرین راتلی شي ټیک ده که ان کیس دا کینډل بره تلی وی او دا د یو پوینټ نه ریزسټ شوی دی په سایډ باندې د انګلفینګ یو کی لیول دی که د دغې ځګې نه ریزسټ شوی وی نو دا کینډل چې دی دا به بیا ریډ رخ شوی وه خو دې مخکې سپورټ واغستو نو د دې وجې زموږ ټریډ چې دی هغه لاس شو ټیک ده دې کینډل چې دی د اګین موږ له کنټینیویشن راکو د هفته پاره نو دې کینډل چې دی دا هم دا ګرین جوړېدی شي خو ټریډ پې په دې وجه نه کومه چې کله یو لاس وشي نو لګاتار ټریډ لګول نه پکار لږ ساعت له صبر کول پکاري صبر چې دی دا په ټریډینګ کې ټول نه غټ لاس چې دی تاسو له درکولی شي انتظار پیشنس ټیک ده نو صبر کوئ چې یو ټریډ لاس شي نو بیا بل ټریډ اخیستو پورې یا خو لیپټاپ موبایل هر سره چې یا بندوئ لږ ساعت دپاره نو ستاسو سایکالوجي دی دې سره به سټرانګ کېږي ستاسو سایکالوجي اوکې دې کینډل د ریجکشن راځي چې د 900 اوکې پریویس کینډل چې دی دا د 9000 دا یو ډېر سټرانګ راوند نمبر دی د دې په بریک کولو کې فیل شوه ټیک ده نو حقه قصه ده دی بیا ګیپ ډاون وکړو ګیپ ډاون یې وکړو څه دپاره یې وکړو ما تاسو ته شاته ایکسپلین کړو چې ګیپ ډاون د څه دپاره کېږي ټیک ده ټو بریک دیټ لیول اوکې د دقې لیول د بریک کولو لپاره کینډل چې دی دی ګیپ ډاون وکړو د 9000 د راوند نمبر دا یو سټرانګ لیول دی ریزسټنس لیول دی ټیک ده نو کینډل ګیپ ډاون وکړو بایرز ګیپ ډاون وکړو چې دغه لیول بریک کړي نو دا کینډل چې دی دا په زما د پلیسینګ نه له پاسه ما چې کوم ټریډ پلیس کړی دی د له پاسه به دا کلوزینګ کوي او بس ته ویډیو دیږي نو نیکسټ ویډیو پورې خپل خیال ساتئ الله په امان